بعض خلق د محرم الحرام په میاشت کې غم منځي غم مناوي سوګ مناوي او دا وایي چې دا میاشت دا د غم میاشت ده د خوشي ور میاشت نه ده په دا میاشت کې تاسو غم کا مناوي په دا میاشت کې تاسو خوشي م مناوي ځکه چې په دې میاشت کې حضرت حسین رضی الله تعالی عنه د دو خاندان د دو والا د دو لوی دا ټول په ظلم سره په بدردی سره شهیدان کړی دی دی وژنا تا تاسو په دغه میاشت کې غم مناوي خوشي کله هم مناوي دی وای چې شهادت دا یو غم ده حضرت حسین رضی الله تعالی عنه شهید کړو غم ده د دی وژنا د په دارس باندې غم مناوي حالانکه د دې خبرې د شریعت سره هیڅ تعلق نشته بے بنیاد خبره ده نو دا خبره تاسو په ذهن کې وساتئ چې شهادت دا د اعلی تعالی دی طرف نه یو د سعادت او د خوشی وال شاید کچیر دغه شهادت د اعلی تعالی دی طرف نه د خوشی وال یا د سعادت وال شی نه وای نو اعلی تعالی رسول او صحابه کرام با کله هم د شهادت تمنا نه وای کړي خو رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دغه د شهادت تمنا کړي و دغه نه دا معلومه شولا چې شهادت دا د غم وال شی نه ده بلکې دا د الله تعالی طرف نه یو د خوشی وال او یو د سعادت وال شی ده چې صحابه کرام هم تمنا کړي و او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هم تمنا کړي و حالانکه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دبا همیشه د شهادت حاصلولو لپاره د دعا غوښتله او داسې حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ دا ہمیشہ ټول زندگی په جہاد کې تیر کړه صرف ته شهادت دې حاصلولو لپاره او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا دې شهادت تمنا هم کړی دا او خلکو ته دې ترغیب هم ورکړی دا نو ګورې کچیر ته شهادت دا دې غم ور شي وای نو دیبا کله هم دې شهادت تمنا نه کوله کله به هم دې شهادت دعا نه غوښتله او داسې د حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ روایت ده وای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث ته وای زه دا غواړم چې زه د الله تعالی په لاره کې جهاد وکم بیا زه شهید کړی شم بیا زه دوباره ژوندی کړی شم او زه بیا دوباره دوه مار باندې بیا زه د الله تعالی په لار کې جهاد وکم زه بیا شهید کړی شم زه بیا دوباره بیا را ژوندی کړی شم او زه درم وار بیا د الله تعالی په لار کې جهاد وکم او زه بیا شهید کړی شم نو رسول الله صلی الله علیه وسلم درې وارې په یو روایت کې د شهادت تمنا کړې ده نو ګورې شهادت د الله تعالی دی طرف نه دا یو د خوشی وال شی ده یو د سعادت وال شی ده د غم وال شی کله هم نه ده کچیر د غم وال شی وای نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین با د شهادت تمنا کله هم نه کوله کچیر شهادت دا د غم وجوي د سوګ وجوي نو په هر میاشت کې څومره صحابه کرام دا شهیدان شوی دي څومره پیغمبران شهیدان شوی دي خو کله هم یو پیغمبر یا یو صحابي د دوی د شهادت ورځ دا به تور یادگار کله هم نه منو کړی او دا صحت علی رضی الله تعالی عنہ شهید شوی دا حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ شهید شوی دا حضرت عمر فاروق رضی الله عنہ شهید شوی دا خو کله هم دوی د شهادت ورځ دا به تور یادگار نه ده منو کړی او دا سید نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ژوند کې څومره غټ بزرگانو چې هغه شهیدان شوی دي خو رسول الله صلی الله علیه وسلم کله هم د دوی د شهادت ورځ دا به تور یادگار نه ده منو کړی او نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ورځې د مناولو چاته اجازه ورکړي او بل خبره ده چې اصل کې سوګ مناول دا د سړی لپاره بالکل جایز نه ده د نارینه سړی لپاره بالکل جایز نه ده البته ښځې لپاره په درې ځایونو کې د دغه سوګ مناولو گنجایش ده نمبر ایک چې کله د چا یو رشتہ دار وفات شي بیا ښځې ته صرف د درې ورځو لپاره د سوګ مناولو اجازت ته په درې ورځو نه زیات د سوګ مناولو اجازت نشته چې کله خاوند خپل خزه ته طلاق باین ورکی بیا دیغه خزه د پاره د عیدت چکم وخته هغه د سوګ دا مزید د پاره سوګ مناول اجازه نشته او درم سره دادا چې کله د یوې خزه خاوند وفات شي
بیا د عدت چې کوم وخته په هغه کې څوک مناولو اجازت ته مزید د ښځې دپاره د ښځې دپاره د څوک مناولو اجازت نشته. نو الله تعالی دې موږ تاسې د داسې بدعاتو نه او د داسې رسوماتو نه په حفاظت کې وساتي، او الله تعالی دې موږ تاسې ټولو ته د صحابه کرامو سره محبت را نصیب کی، او الله تعالی دې موږ تاسې ټولو ته د صحابه کرامو په نقش قدم باندې تلک توفیق را نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.